خپل ځان ریټ نشي خای او خپل یو پیسلې نشي امپلیمنٹ کوای مری مایده شوی ده دین علاوه نورې مایده شوی دي د مایده حکومت ته څه پوره کوي سونیار وغواړي شیار وغواړي جرګار وغواړي مایده وکي بس یو کاغذ پرزاده هلته وغورځي فایل کې پرته وي روشه کنه کینه وه شیا مو سره مری مایده باندې روډ ته خلاص کو پاره چنور او نور کلی غیر آباد دي بے دخل شوی دی آتا کم آباد کرد اوس مو خپل پا دی بانده قانونی ماهرین و سام مشوره کردی ده انشاءاللہ کدا نکی گی ڈی سی یا کمیشنر یا برگیڈیر یا آرمی کم افسران دی دا امپلیمنٹیشن نشی کوای مجبور یو سمو قانونی لیار اختیار کو او یو پیشاور های کورٹ یا دسی عدالت کی ودری کو او دویا مخی تود رو چه مو جرم چده مو تخپل جرم مخی مو بحالی ویلی نکی گی نو دا انشاءالله مون په دې باندې خپل سوچ کړی دی خپلې مشورې کړی دي خو یو وارې بیا د فورم نه مو حکومتي وقت ته او کورمی اډمنسټریشن ته او آرمی اسټبلشمنټ ته او چیف آف آرمی سټاف ته دا ریکویسټ کوو چې مهرباني وکړه دغې مسالې باندې لږ غور وکړه او دا مسله لږ تیزی سره حل طرف ته بوځه مو ته حکومت یي چې حالات خراب دي حالات ویلې خراب دي حالات خو یو څو عناصر دي چې هغه نه غواړي چې امن جوړ شي ته جرګه راولی ته تیګه کیک دی ته کوڼی کیک دی ته جرمانه وښی چې که چا خلاف ورزي وکړه دومره جرمانه به وي چې کله وشي بیا ته غلی کینې تو چا نه جرمانه واخیسته کوڼی چا مات کړی دی تو څوک مجرم ثابت کو تو جرګه راوغوښته چونه یې د ګوته کیښوا نور چې تونه تیره شي که نه نو ته صحابه کرامو ته حتی کوي تو متل امهات المؤمنین حتی کام کوي تا کلی منځ کې سړی ولی مومن خان تو چېرته ویشتی دی تا خپل کلی کې وویشتو تا دروازې مخې ته وویشتو او ته یې نه معلوم او کوي تو سړی په ډبیرې کې مړ شي که بلوچستان سرو کې مړ شي تا هغه مات نه غواړي چې یاره دا تا مړ کړی دی آخر دا کوم ډبل سټنډرډ دی حکومت ښه په خبر دی دین علاوه زه دا مولانا صاحب ذکر وکړلو چې دوه دوه نیم سوه درې سوه مزیله په سادی بازار باندې راغلل حکومت ته خو بیا ولې نه یې خبر چې د دومره هتیار دغو خلکو سره کوم ځینه راغلو دا ډیپوان تا ته معلوم نه دي چې کله دوی ته وایي یي چې موږ هر څه نه خبر یو چې خبر یې اکشن ویلې نه خالي نو مهرباني وکړي حکومت خپل ریټ قائم کی او دا کوم بدماشان دی غونډهګرد دی دهشتګرد دی دا د سمبول کی دین علاوه په یو څو کسان ده الزام لګئی چې طالبان دی دا جنگ کوي حکومت تا ته هم دا خو نه منی زینبیون شتا کنا په کورمې کې اوس لاړ شه نن چې کوم مړی شوي دی هغوی قبرو باندې د زینبیون جنډې لګېدلې دي دا ته نه کسې حکومت ړوند یې څه بلا ویلې نو دا مذهبي کوم جنون پسند کوم دهشتګرد تنظیمونه دي کورمې کې چې دا سمبول نه کی حکومت مو ته تسلي مه رکوه چې امن رچي امن رچي امن رچي نه رچي امن چې کله پورې دا دهشتګرد دا بدماشان وي دا امن نه رچي دین علاوه چې کوم حالات مسلسل خراب دي دی باندې د حکومت کوم غفلت دی کومه خاموشي دی دا نن فورم په ذریعې سره انجمن فاروقیا پاره چنار او د کورمې ښه درنه مشران دلته ناست دي دی مو مزاحمت کوو او دی بار بار غوښتنه کوو چې حکومت بس دی دومره خونریزي د وکړه دومره کلي دړنګ کړل جمعتونه دړنګ کړل بس دی که نه نور څه مصلحات ته غواړي اوس مهرباني وکړه لږې خپلې پچې مچې پورته کړه او خپل بیلټ میلټ تیار کړه او اوسه د بدماشان مدماشان سنبال کړه خو انجمن فاروق یا به انشاءالله د کورمې مجموعی صورت حال باندې با جنگ کوي او د پاره چنار په پا حقوقو او بې دخله شوي خلکو پاره به هماسې جنگ کوي چې څنګه روان دی وسلام.